السلام عليكم. مرګر څنګه چلو؟ مرګر زه راووتو ما غري مو چې تاسو ته دې دي مازی ګره وخیمه مازی ګره خو نه دی خیر ما خام کې دوه ولا په چن مرګ شوې دی اوري الله پارکینګ دې دا ګاډي داسې ګډ وډ دی دا ما خام چې اخګاری چرچ دی چرچ عیسائیان چې کوم ځای خپل سره عبادت کوي دلته چې کوم ځای کې داسې اوچت داسې دې قسم کې ستنې پکې لګېدلي په کوم بلډنګ کې کوم دغه کې دا د چرچ نشانیانې دي لکه څنګه چې تاسو ګورئ په جومات کې کوټونو کې دغه لګېدلي اوږدې اوږدې ستنې دغه شان د دوی دا چې دوی دغه کوي دلته خپل عبادت کوي زه دا اډوکیشن کلیپ ته مازیګری تاسو سره شیر کوم.